او اسپیشلی شیر افضل صاحب چې دی هغه هم ستاسو دا علاقے دی نو شیر افضل صاحب هم ستاسو سره په دې احتجاج کې دی شیر افضل خان صرف یو منټ راغلی دی یو ټیک ټاک یې جوړ کړی دا پارلیمنٹ سے بے شک آواز پور تکڑا ہے خو صرف دلہ کی سیمنٹ فیکٹری حوالے سر اختلافات خپل ځای باندې خو یو لیجنڈری کرکٹ سٹار درې مال سر کینسر اسپیٹل را کړی دی د سیاست نمک کې هغه په جیل کې په یو کمره کې دی یو سوال دا دی دویم دا دی چې دا باقی نواز شریف شاباز شریف مریم نواز دوی په دې کمره کې وخت تیر کی چې دوی نمبر راشي جی ګرانو عزتمند په دې وخت مونږه اسلام آباد پریس کلب کې موجود یو او زموږ سره د لکی مروت مشران دلته موجود دي دا غوښه مطالبه ده راځي د دوی سره سرسره پیغام دی او سره حواله سره ته جاي بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو مخشه د تاسو ډیر ډیر شکریا ډیر ډیر مننه موږ دوه کال مخشه د لکی مروت حقوقو لپاره یو تحریک جوړ کړای دا چې هغه چې بچیان دي نوجوانان دي سټوډنټس دي کلاډیان دي او تور سره دي پچی او لکی مروت حوالے سرا غمر نامی شاید مروت بیٹا نی کو می تحریک لیکن اغا وس مورا مختا ایکسٹینڈ کو نو ایگا نام مورا چیش پشتون کو می تحریک او مورا دلتا صرف دو مطالبات تی دو کالا مورا پا لکی مروت چی مسلسل احتجاج وکو وس دلتا پارلیمنٹ ہاؤس مختا دو ہفتہ شروع دا چی مورا احتجاج کرو وس خطا سو پریس کلب سرا ایتا نجی پارلیمنٹ ہاؤس مختا راضی گا نیشنل پریس کلب مختا مورا ناسیو مور دو مطالبات را وڑی دی یو مطالبہ مودا دا چې مور لکی مروت ضلع چې د بر اعظم ایشیا ټولو نه غټه سیمنٹ فیکٹری ده لکی سیمنٹ فیکٹری 32 سال وتل چې هغه سیمنٹ فیکٹری جوړه شوې ده وسه پوره لکی مروت ضلع ته عوام او تای و پیسې نه ملاو شوې دا خو 32 سال تاسو یاد کړئ نو دونه وخت چې دی په دې حواله سره احتجاج ولې نه دی کړی شوی دینه مخ شه غریبانو عوامو احتجاج کړای دا مسلسله کړای دا او اس بازاب تطور باندې مروت بیٹانی قومي تحریک دې پر جوړ سو نو موږ هغه حقوق غواړو چې کوم مستعین او قانون راکړي سوشل اکټیویست چې په دې ټایم الیکشن او شول دا غلا کې ایم پی ایس هم شته دې درې ایم پی ایس دی ایم ان ای دی او سپیشلی شیر افضل صاحب چې دې هغه هم ستاسو دا لا کې دي نو شیر افضل صاحب هم ستاسو سره په دې احتجاج کې دي شیر افضل خان صرف یو منټ راغلا دی یو ټیک ټاک یې جوړ کړی دا پارلیمنٹ سے بے شک آواز پور تکڑا ہے خو صرف دلہ کی سیمنٹ فیکٹری حوالے سر مل حکومت وما ایشو دا دے آئل اینڈ گیس چی پلکی مروت چلو خزانہ شکار سوے دا او آغا فیصل آباد فیکٹری پہ باندے چلے جی مستہ نہ کنیکشن را کڑا ہے دا او نہ مستہ رائلٹی را کئی او نہ نور مستہ پیو مت چی و روپے را کئی شیر افضل خان مورا بیا شکریہ ادا کو شکریہ ادا کو حکوم چ پد باندې کوم حق تا د 72000 ډیډ ور کڑاو دغه حقوق اصل اول پاره ور کڑاو نو دای هغه فرض نه ادا کوي چې کوم په د باندې کوم حق ته هغه حق دای نه ادا کوي یو منټ پر راغلی دا په کار دا وای چې شیر افضل خان ور سره چې نور کوم ایم پی ایس دی د حکومت ووټ ور کړای دا عوام ووټ ور کړای دا نو په کار وسی دلته موږ سره درد نه چناست وای د درنه فسیلیټیټ کولای مستعدل ته چای مړی انتظام کوي سر دی یو خو بخنه وړم یو خو راته دا وای چې زمونږ دلته کې چې کم طبقه چې دالتم سرکاري خلک دی احتجاج کوي او سرکاري دی او دا پرایویټ چې دی هغه دوه ټایمه روټی نه مومي پورا قوم په دې ټایم باندې احتجاج کوي دی نو تاسو سوای چې تاسو مطلب تعداد هم دومره زیات نه دی او لکی مروت چې دا ډیر لري علاقه ده نو تاسو سو فیل کوي چې تاسو احتجاج به ومنل شي ټول نو مخشزه دا خبره کوم چې لکی مروت 16 لاکھ عوام دی دا 16 لاکھ عوام مور عدالت سبا ترا وسته ولای سو جی او مور عدالت چای مړی خرچه انتظام بندوبست نسو کولای مور ټول هند ټو ماوت یو دا چې کوم کسان موجود دی د انتظام نسو کولای ډیر په مشکله سره کاو او مور دا امید دا بلکې یقین مو دا چې مور به دا دواړه مسلې حل کیږي اید بدلت تیرو زبخه بدلت کو بیا بدلت ناست یو او دا مو رب ذل جلال باندې یقین دا چې موږ مسلې با سیمنٹ فیکٹری مسله مباحل کیږي او د ګیس مسله مباحل کیږي درته وای د شابه شریف صاحب نه دا امید شته دا تم شته دا سره دومره اختیار شته چې هغه تبستا سو आवाज اورسي او هغه به اکسپټ کړي تاسو مطالبه بحال کی دا به حصہ وزیر اعظم دا به حصہ حکومت تا خو خدای وال هر چیرته موجودی د به حصہ نه اهل حکومت نه موږ هیڅ امید نستا کبه دون موږ امید وای به موږ عدالت په دې ګرمۍ چې او په دې خاورې چې نو عین اوس نو شریف خلک دا وی چې هغه انقلابی لیډر دی ډېر غټي غټي کارنامې کړې دي کاغر هغه لوي هغه وزیر اعظم جوړ شوی وینو دا پاکستان دا نقشه به بدله شوی و تاسو دا فیل کوئ چې نقشه بدلې دی شي د نو شریف سره دا چې څو وخت اپوزیشن چې وی او اقتدار چې نه بیا د انقلابی لیډری چې څو وخت کورسي ورته ملاو سی بیا د انقلابی لیډر نصیب آتا ته ما دا کم لیډر نه دا تاسو مشران یی تاسو بوټو صاحبم لیدلی او ایوب صاحبم لیدلی او زیا صاحبم لیدلی او نواز شریف شابه شریف زردای عمران خان ته ما دا چانه کوي چې لګډر ته ما کوي چې عوام د دې کسنه لګډر خوشاله چې دې غریبانو نو څو وخت
ایم پی اے ایم این اے جوړ شي او یو حکومت را شي دغه سیستم چې موږ ایستمانستا موجوده لیدرشپ کې ایستمانشته چې دا کس دا فرسودا بوسیدا سیستم دا دې سیستم چې سرمایه‌دار او جاګیردار راځي پارلیمنت ته څو وخت گراس روٹ لیول نا غریب خلق رائسی نو بیا بپسا دے عمران ریاض سر د صافیانو مدلتا احتجاجو درته وای چی په دنیا په تاریخ کې دا سشتا چې یو کس باندې اف ای آر یو نشتا او حج ل روان دی 15 زل هغه ټیکټونه کینسل شول او هغه گرفتار کو بلکې غیب ایتو مجاهده دې تحریک پالیسی دا دا چې هر مظلوم سره مور اولاړیو چې کوم مظلومی هغه سره مور اولاړیو د کچ مش په خپل مظلومان دي ظالم خلاف مور ډاٹ کر اولاړیو ڈٹ کر الاڑیو اور مرا تحریک چچیر تا ظلم پچا باندے کیجی مرا آلتا پیغ میدان چاہتا عمران خان سے افسر پا جیل کے دے کی سونے چی دو ڈائی سو کی دو سو کی سونے میں نیمم جوڑ شیو مونگا دا اس اپ ڈیٹ شو چی آگا پا یوک کمرہ کے دے پا دی کیس شک نشتا سیاسی اختلافات پا خپل زائی باندے خو یو لیجنڈری کرکٹ سٹار درے مالا سر کینسر اسپتال را کڑی دی دا سیاست نمک کے آگا پا جیل کے دے پا یوک کمرہ کے دے یو سوال دا دے دویم دا دے چی دا باقی نواز شریف شہباز شریف مریم نواز دوی با پا دی یوک کمرہ کے وقت تیر کی چی دا دوی نمبر راشی تو ما باندې خپل ایک سی فایرونه کړ سوی دی تین ایم پی او چې جیل ته تلای جیل نه وزو ور وزو دا خو یوسف علی السلام سنت دی دا خو لوی قربانی دا دا خو به پیش کوو او جناب عمران خان صاحب آغا د کوم قوم کې دلونو کی دھڑکن ہے جی او موږ په دې موقع باندې پالیسی دا د تحریک چې عمران خان دی ریاستی ادارو سره په کمپرومایز باندې کمپرومایز از بیٹر دین کنفرنٹیشن کمپرومائز دی او کی وسیع تر مفاد دے قوم وسیع تر مفاد دے پارا دیدائی کمپرومائز او کی چدائی بار رائے سی او دے قوم چکم دسر بینا دا محبت تا چی آغا یو ریزالت مشترا کی خپل علاقی عوام تا لاس پیس پیغام ورکا ہوئی اخ طول پشتون قوم تا جی طول مروت او بیٹنی قوم تا طول و قبائل تا ما دا پیغام دا چی یو موٹای یو قوت یو آواز جوڑ سو نو بیا بتا سره نو څوک زیات توپ کولای شي نه بنای انصافي کولای شي ټول حقوق به درته ملاوي یو جهان مننه جی ډیر